لوې بخون کې او مهربان اس په 36 طالع پنامه په سلامونه او نیکو هیله حرکت لیکم دوستانو په دې هله چټول روغ او جوړ او ښایسته رنگین سهار مبیل کړی اوسې نن هم سې شم به دیا لسو شپږ نویوم کال د وګي اسمبلی د میاشتې و منېټه ده چې د 2018 سم کال د اگست لنه 28 مېټه سره سمون خوري همدارس اگست میاشم په خلاصېده او د دسمبر میاشت پراته ده پراته سره ده او همدارس سمبله هغه میاشت چورو رو د دوو موسم ته پایور به او همدارس د دا منی موسم تر نږدې کیغو د تل پسمه حسینه په خبرونه کې چتاسته او په ژرپور خبرونه در وړاندې کوو او همدارستا سم ملته د خبرونه تر پای پورې غوړو حسینه سلامونه سهار د بخیر خوشاله او سګرانه صدام خاصه سر خوشاله دښتنه زما سرهونه نه کې هله هم من په دې لړم چې روغ و و و و و او جوړ صحیح حالت سره خپل کړای و وسه د خپل درنکو رن ترڅنګ وسه او د خپل قدرمنو ګرانو دوستانو ترڅنګ وسه دوستانو د چې سهار مپل کړن راځي د هر شي به نه خوان وقته ترڅنګ هم د هر شي به لپاره چې مونږ ژوندیو او د هر سال لپاره چې بیت سترګره غړو نو دی الله پاک شکر پر ځای کو چې موږ ته دې لیاقت راو بکه چې یو او رض نور هم په دې دنیا کې ژوند وکړو او یو او رض نور هم وکړو چې موړو پلار او د خپل مشانو هغه احترام پرځاکو د خپل رب عبادت وکړو نو درسن راځي د چې الله پاک دومره لوی پیرځونه په موږ کې موږ همدې هغه قدر وکړو ترڅنګ همدې هغه عبادت دیغه اوامر پرځاکو هغه څه ته نه ویل دي یا هغه څه چې نه ویل دي د هغه څخه جان وژغورو درسن بیا هم وایي چې احساس هر د تغور او تل حساب وکړه د خپل کورونه نشرو په ټولنه باندې ختم هر هغه کار چې په سر کې پایلې هر هغه خبره چې غواړی چې خپل کورنۍ ته وکړي خپل کورنۍ غواړی ته وکړي هم کريم ماحول کې خپل کارمندان ته او کې هم خپل عام کاران ته وکړي نو د مينې نه په کې کار واخلې او په مينې باندې خبره وکړي په آرامتي باندې خبره وکړي ځکه چې مونږ د ځان لپاره ژوند کوو او د خپل ژوند کولو لپاره بل هېچ یعنی ګرام نه سوګانلکه مونږ چیرې خپل ژوند کې خوشاله یو چېرې خپل ژوند کې الله مکر غرام لرو خو یوازې ځان لپاره لرو یعنی خلاصہ دا وایم چې خپل ژوند هیڅ ان بې بل چا نه وایي ونې چې په دې دنیا کې ژوند کوم نه ته باید زما احسان یا هم زما پورې بیا همو دوستانو کیسه سره د تغورو خاصه ور در ته غورو خاصه شی به در ته غورو خو نو ستنو بیا هم بخیردارلیک د محمد ورغل چې د ننګرهار په هانتون دی ژورنالیزم په هنځي سره یعنی د دې روایت څخه تاسو خبر کړه چې په هنځي کې تدریسی مواد به کوم معیارونو برابر ده ټول مسلین دوی کله نه یعنی فارغان لري په دغه برخې چې موږ نجونی دي څومره هم حالکان دي د دوی مسلین هم دغه په هنځي محصولین او ساده له کوم سونو سره موږ د دولت په دغه برخې کې څو سره مسلکره ده و مو ورغل چې دغه پوختہ نه پاره تقدر من مېلمہ استاد احمد جمیل په پلزی ته بلنه ورکوچې په ننګره په انتون کې د جرنالیزم په انځیو صد چې په ټوله کې به د همدی په انځیو په واجد ورسره خبرې کو او سلامونه سر مپخیر وعليكم بخیر بخیر او سی اعظم خپل سلامونه اونې کې لتاسته استاد د ټلویزیون لاري د شمشاټ ټلویزیون ا ټول درنو لیدونکو ته وړاندې کوم ښهاله اوسې نه خوشاله اوسې نو په پلسه سب کده راټاوای چې په نګرهار په هنتون کې د جرنالیزم په برخه کې کوم یېرونه ټاکل شي وې چې دوی به تدریس وکي نګرار پانتون د افغانستان په کاچو دوم ستړ پانتون دی په کال ډیرلس او د اوسلو ختم کې په کار پیل کړو اوس مهال ډیرلس فاکولټیل لري چې په هغه کې دریو ویاسانګي دي او من د لیسانس نه علاوه ماستر یا د ډاکټورا ترکا چی پوره زده کړه کولتا په شریعت او کې حقوق او ادبيات او هم درنګ په اقتصادي زمنګ ماسترای پروګرامونه دي په پا پونتون کې جرنالیزم فاکولته په کالډیرلا څاو یو نویم کال کې د ننګرهار پونتون په پا چوکات کې جوړ شو اوس محل من دوه څانګې لرونکي او رډی تلوزون څنګه داو بلمد مطبوعات او څنګه دا مم من ترحر صد مخه ده جرنالزم پونځی ټول علمی قدر او محصلی نو امدارنګ د نګرار پونټ ټول درانو ساده نه وېدارا ترحر صد مخه خپل ملک ته ژمنيو خپل هوا ته ملی ګټو ته امدارنګ منچ کلم حاصل روز ترحر صد مخه معسل ته د زینو نړیوالو معیارو په څان کې کوشش کوو ملی روحي ورکو غو ته د هيواد مين ورز دکو ما غو په ځلکه د هیوا د خدمت او هیوا سره د صداقت می یارونه وروخایو د دې په څنګ کې د ژورنالیزم کم نړیوال معیارونه چې د لکه صداقت د بي طرفي دا و همدارنګ مساوات او د غټول موږ په نظر کې نېڅه و د په احساس مخ خپل زړه کې حاصل تو ورکو لاول ما حاصل هم دغه سیروز او چغه باید کله چې د رسنوی د ګټه د ایرا ووزی په نړیوال اصول او په نړیوالو می یارو په دې په څنګ کې خپل ملک خپل هوا ته او خپلېږي به اوس میته اجمنوي bale اوسه درڅ کېدې په دغه په هنزې کې د کومه تدریسي میتود چې دا په هما په خواني هم زوړ شکل داول مخدتج وکنه نوې میتود مورته پلان کړې دا په نوې میتود باندې روانې زمون ټول درسي پلانونه د کریکولم تابع وي په خواني کرچل زمون فاکولته لمړی جوړ شو غو غلط غو وخت اما په خواني کریکولم خوب یادم د وزارت د حالو زلو او د ساده نو د حالو زلو اومدارنګ پدکيده زنه دونارانو د الوزلو په نتیجه کې من یو بل کې رکلم چې په 190م کال کې جوړ شو او هغه مو امالیک بیا بل اخر اوس یو نو یو کې رکولم چې تقریبا په نړیوالو می یارو جوړ کې رکولم دا هغه منګه ملي کړه وان شاء الله دغه څو کال چې من پڅنبل کې د درسونه شروع کې سنبلې پنځلا سم نو زه من درسونه به مغه نو یو کې رکولم په اساس بوي او په غنیو کې رکولم کې کتا چې د مضمون نه وګوري په وله کلو نو کې اکثریت مضمون نه دي تشریحي بنل لري بل هغه ورسته مغه عملی باندې ځان ته ورکه ای او د پټسان کی په لکه سره کړه ته وایي چې اوس د په خانی می تو او وسناي نه و می تو چې کوم تاسو شرارت وکړه تا پیره پچکه د څوم تاسو مثلا په کې بدلون نیول واستره خو وختو کې د سیو من اصلا پداس پرمحل باید استاد کوشش وکي سره د دې محصول ته یو چیز دکاي ځني نور مهارتونه اغيته ولګدوي لکه محصول ته باید منګ ټيم ورک وخه یو چې په ټيم کې څنګه کار کوي تاسو دلته په ټلیزون کې یو ټيم یاست یو ټيم کار کوي نو کله چې موږ محصول لته په صنفي پمده غزي ټیمونه ووي شو یو څوک به ټيم لیدر وي کله چې ټيم لیدر وي هغه رهبریت خپل زده کوي چې د پیګي څنګه کمستون د مهارت کې همدارنګه موږ لته کوشش پد کوي چې محصول دتوازه او چې د خپل غلزان سره فکر وکیا مثلا یو موضوع ما سره چې دغه موضوع ساسي نظر ساده بیا ډولو نظرونه راخلو پدې کې هم د حاصل جرات زیاتی او هم کوم نړیوال معیار چې د حاصل محور یا سټوډنټ سنټر لرننګ دا هغه ممليکي او د د پڅان کې ځمن کوم هغه ونړیوال معیارونه چې د یو حاصل د روزنې په جریان کې باید منګاږي ته وخیو امغه رو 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 په حاصل کې تحقیق کې او پرمغزي لوب خو په وختو کې هرڅ په ساده او ساده براته لکچر بای ورکا او معسل باب لکه حافظ چپټر بای زکه خووس من کوشش پم دکوم چې د د سسټم مخه ونيسو او رورو مګه کم نه لېوال می سسټم چې دیغه کې چې سټډنټ سنټرډ لرننګ یا معسل محورې سسټم دا هغه مليکه زمنګ فاکولته کې زمنګ پټول پونتون کې په ځنګړې توګه فاګولتي چې ټولنی زلوم دی پغه کې موږ درګرد لګیاو او موږ د میتودو او د سیستم عمل کوو نو په پازا سره د استادانو دشتون په حق لوي چې سمره استادان په دغه پانځای کې د ماسترۍ په برخې کې هم د لسنت په برخې کېشته منګ اوس محل د کډری غډیو په فاکولته کې چې دا غیله جملې نه یو قسم په پی ایچ ڈی کې نه یاد در سره یو داغه په څنګه کې زمنګ سالور تنو ساده دوه 19 چنت رواند ماستر د خاطر ورو تنو یو په اسلام اباد کې او بل هم د هندستان په حیدرآباد کې عثماني اسم یونیورسيټي کې غلطه د ماستر په برخې کې دګړي گئی او اوس محل په خپل فاکولته کې منګ درې قسم ماستران لرو او زمنګ ځنې یو ساده نو بورصونو ته امتحانونه ور کړی د ماسترای خدای داغو نتيجه نه دی اوتی اوزین یم درګه در پامدلګیا دي اجازه ته د ماسترۍ امکانات برابر ډیر ښه bale اوسه د اوس کې د ته چې دی عملیز ذکر لاره پاره ته ډیره مهمه هم ده مسله د دې هغه فرصت سمه تاسو چې مسلې نته مو جوړ کړای دا یا اسانته وټر وسل چې مسله وکړی سي د دې ذکر په برخې په جریان کې یعنی دوی عملیز ذکر هم وکړي من نګرار پنتون ژورنالزم پونځه د امریکي د ایریجنال <سؤال> پنتون سره موږ یو پارنرشپ لارول چې دغه په لړ کې موږ وکول شو ځنی تخنیکی وسایل لاغون تر لاڅ کوله کزنی کمری ریکارډرونه د کاڅه یو د فلم مرداره کمری موږ چې کله په فاکulty عملی کارونه تر سره کوو د دغه کمرو نو ایست په استفادی په خپل فاکulty عملی کارونه تر سره کوو او د د پڅانګی موږ د ځنی محلي او یا چې مېزو رسنوي سره لته ملګرتیا په پارنرشپ لارول ک من تلویزیون سره همدارنګه شرخ تلویزیون یا نور تلویزیون نو راډیو غنی چلته دي موږ د یو سیستم په اساس خپل ماسرین په گروپ گروپونه یا ډلې ډلې وی شو به موږ راسانې تل لیک دو اول تا هو مليز دکړي ته په تصنيف کې موږ په تصنيف کې هم کلاشي کم ژانر لکه یا خبر شو یا ماره کشو یا هم راپور شو هغه درس ورکو هم غلطه په تصنيف کې موږ شپه تخنیکی وسایلو څخه په استفادې په معصله ملي کارونه کوو خو ژورنالیزم فاکولټا اوس محل د چې کومه سټډیو د تلویزیونی یا د رادیو نه لري اخو په دې لاته کې یو د دنمر شاه نو په ملټیا چې په نشډیو ختونو کې یو رادیو استډیو ولرونه شاه تو کې او د ټلویزیون په برخه کې مغه کمرې چې د مخ نه ګټاخ بله نو دا څه تاسو ویلې چې موږ پلان لرو چې یو استډیو جوړ کړی او هم د سي او ځای جوړ کړي چې ماسلین د لپاره باید د عملی کارونو فرصت را برابر شي نو آیا په دې برخه کې هم کولای شي چې وایي چې د سي ماسلین شته چې و غوړي اغه دا چې کارم کې درس وایي د دې ترڅنګ نور برخو کې هم کار وکړي چې وظیفه ولري منګ خپل ماسلینو کې دا چې ماسلین لرو چاوه په ډیرو خو پوسټل کار کوي یا په خارجي موسساتو کې یا ممغلطه سیمایي رسنوي کې او ځنی د ماسلین زمنګ دد خاطر اچي عملیز د ذکر دیو کی د درس ترڅنګ دوی زی ولنټیر لژن رسنوي سره کار کوي تر څو عملیزه ذکر دیو کوي لته خو پټوله کی تر دې رزم چې کله معسل فارغی کی زمنګ د پګول تی نه رسنوي کی جذبي ځنې په قابلیت رسنوي کی جذبي ځنې عمل ته ننګدار کی سمې ضرورت رسنوي کی جذبي بله استاد کده تر ته چې و تاسو چې موږ دغه پانزینه کله نه د مسلو فارغان نه را پدغه شمیر کی به څومې خزینه او کی راځي همجونی د څومې پکې حل کاندي من هر کال په بیل تعداد یعنی دشي متفاوض ویداد فارغونه ځکه تیر کال زمنګ د فاکولټینه خو ښه یوسل شل کثره فارغ شول خو څا کال دغه تعداد به یوسل شپیتونه منلود دا کال په کال متفاوض ده کې د شراتون کې کالیا تر دي ټیټ شي تر دي زیات من تیر کال زمنګ د فاکولټینه د الکانو تر څنګ څلور زمنګ خويندیم فارغانی وی او چاغو څالو ورواډوس دوی په کابل کې رسنوي کې کار کوي او دوی عملته په ننګرهار کې د ځیني شخصي پنتنون کې استاد یان دي نن اوسه کله دا ته چې اوس دا کوم ما سره لینچ فرغوی هم کوم خزينې چلته زشمیر کم ده نسبات کوم چې وی چې کابل پانتون اغه د جورنالیزم برخه کې خو دغه اصلي ستونزه کېدلې سي اي امنیت حلت نشو کنه كونن کورنې دغه اجازه نور کېږي مثلا خواندي یا لوراني لار سی دغه پاندځای ولولي موږ خپل هم دغه مشکل درک پانتون کې ځکه کله ځداس څنګه امیر همم دو ساده تر څنګه ابیا مو د لر ز دکړو وزارت ته وړاندې سم چې کلمنګ ته جذبغه کم جدول راغغه چې من کوشش پدې وکړو چې د خويندو تعداد لوړ کو لنی کمرګه څاکل روان خال مکتدکان <سؤال> کور د للارې نونه خويندې مارې پېشيوي په دوه چانګو کې در اړتلو زمو مطبوعاتو کې دا ورو ورو ان شاء الله پرمخ غزو او لوړې دغه د نګرار پنتون کې کمامنيتي ستونزه نه شته تاسو کړه شي نګرار پنتول نږدې نه وګورې موږ لیلي لرو خپل خويندو ته بلېلې کې انټرنیټ امکانات شته یعنی موږ په کورو کې ار کاندیشن بنل او دوه تشته برق سلېري شته ته وی کتابخانه شته ډوډۍ خو په وخت رسیږي او د امنیت له لحظه حکومر چې زمنګ د خويند ليلې محفوظ ده او بهام نه ده حکومر کېدې چې زمنګ د پونتون ریاست بنوي کېدې چې په کابل کې هتا وزارتونه بنوي ځکه کوه شغه محافظوي دیوال لري منګلته محافظین لرورته او وایڅوک هتا دغه للی د پکو څاکی د تیری دوه رقم نه لري مې چې کڅوک لکم د کوم مجبوریت لمخه تیری دغه نه پختنه کې تاسې څنګه دلترازې نو زما امکانات ډیر برابر دي نسبتا ورونه تاله د خويندو لپاره ډیر برابر امکانات شته مخڅه کال یو پارک خويندو ته پیلتا کوو کار پیراوان دي په پنتون کې او د پڅنګ کې هغه کوم خويند چې زما په خار کې اوسيږي هغه ته موږ مفترانسپورت لرو د ملي بستاده هغه یو ډیر کتاب افغانستان کې وګوري د خوم امکانات بخویند ته نی سمره چې زمنګ پنګرار پنتوني bale نو پپال زاي سبدا چې تاسو به چې ساکل نو نستانو ما سلینوي د انجنوله برخینه البته اشتراکړای و دغه 15 تالاره سره پیدا کړه نور د نور کلونو په پړتاله ساکل سمرويای 13 کال کې سمره او ساکل چې د ننستانو سمره توپیر پیدا کړي ده مغ 13 کال زمنګ اول صنف ته دوکه سره غلیول خوویندونه بیا مأم خیموی لچم دغه ستون زو من درک به لاخره وزارت ته مړاندیز وکه هغه بیا څکال من ته نن نو خويندې معرفي کړي لازم من غلط درسي سمستر شروع نه ده سن بلی 15 م او شپارسوم کی شروع کیږي او منکه هیلالو چې راتلون کی کالونه هم زمکه خويندې د خوينو په تعداد کې زیاتواله راشي ځکه راسانوی کې د ورونو تر ترڅنګ خو نو ته هم منګړتیا لرو چې دوی مسلکي وروزو او دوی خپل مسله کې صادق او دا جلال آباد یا هم د ننګرهار لسته نه کوي چې دا نونه سنجونی د نور ولایتونو نه راغلي کنا د خپل د جلال دا بیلابیل دي تر ډیره زیاتره د خپل د ننګرهار اوسیدونکي دي او ځینی د نور ولایتونو د کابل نه همشته خوخه چې د نور ولایتونو وی اوغه که می یار چې د لیلی پوره کوي هغه ته به موږ لیلی حل ته ورکو bale اوسه موږه ته خوشاله کی کوم قدر مرلم مې مته هم چې بل نه ورکړوسي کده هر برخه نه وي نو هغه کې چې د برخه موږ داربون کې چې حل ته یا امنیت تضمین نه یا کار کوي موږ هم خوشاله یو د شتاسو هم ولتون جنوت حل ته ډیر کار راوونه ته باندې هر انځل په دې خوشاله چې ذکر وکړو او پرمختګ وکړو خووس کې د تاسو په پکه چې وس په مجموع کې دغه په هند په هندي مسلین یا هم اوسدان الکوم وسره مخ چې دولت به تهغه ته پام وکړي زه من خپل خپل ستونزه نه د خپل د وک د چې ستونزي ستونزه ته ډېر په غټه سترګه وګورون موږ به پرمختګ مخه مونږ تنه اول کې چې موږ فاکولته جوړه شو موږ ته درسي کوټه نه وي اداري کوټه نه وي اوس فل د خو نه موږ درسي کوټه لرو اداري کوټه لرو خپل ریاست لرو موږ ته چانګي او کمیټه لرو پنځه ګونی کمیټه لرو په فاکولته کې هر کمیټه به له کوټل لري امکانات لري Uh, درسي کوټه هم mm -hmm. لرو پاغه کې خو کم د تدریس وسایل شته ضرورت په یغله رو پروجیکتور لرو تاسو چې د شي مرکز کې یا ځنی ولایتو کې پروجیکتور mm -hmm. uh, بنوي پروجیکتور کې درس ورکو mm -hmm. uh, خو وایي سیستم نه چې تختوي موږ هر څو پروجیکتور لرو mm -hmm. او تاسو په صفونو د تعداد نه زیات پروجیکتور لرو او په هغه د پسان کې ټول امکانات لرو بیا هم څنګه به نو وي استونځه ده جرنالیزم د پونډيغه ټول پې پیږي م زه ځنګړي تعمیر نه لرم او خو په پلان کې دا چرته تون کې کول نه دا حقار شروع شي او ان شاء الله کم تخڅي دا د ډیزاین شوی او د ودنې هم جوړاسي تقریبا 900 سلتم ډیره مننه کوم چې زموږ بلانونه بخیر ستاسینه مننه چې مختم وخت را دوستانو په دې برخې کې زو لاند شند ماخلو به تر را کړزو به هم په خیر اخلي لیدونکو دا چې لو یو خطر پرانځي کې دوه نوري خلک هم په دې حسد څرسو سالوي باخلي او قرباني وکي نو دا چې د قرباني احکام څه دي او کوم فضیلتونه لري ځنګړکړم د هم دغه موضوع لپاره بخبرونه پا کرا سره مولوي دین خبر دی چې پټوله کې پام دې موضوع ورسره خبرې کوو سلامونه سحر مبر خير وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اخ شاله او سې مولوي صاحبalke کې وسته تراسو دا چې څنګه موږ هم کار ویل چې اختر هم پر رسې دوه نو په اسلام کې د لو یو اختر فضیلت څه ده اسلام کې دلته اختر او فضیلت باندې ډیر څه راغلي دي <مقم> اته زي په قران عزموشان کې د دې ثبوت شو دی دا غین د نمونې په شکل باندې تاسو ته یو دری حياتونه تلاوت کوم الله رب العالمین فرمای ولکل امه جعلنا منسکا له لیسکل اسم الله علی ما رزقهم من بهیمه الانعام د دې نه هم د قرباني اثبات شته او بل زکان الله فرمای لَیَنَالُ اللَّهُ اللُّحُومَهَا وَلَا دِمَاءَهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى دغه دونه یتون سورای حج و درشه تلو درشم آیات ته أو, او دا رنګ کې ان اعطینا کلکوسر بدیکي هم د قران عزیز مشان سراحه الفاز راخله وانحر و ایتس قربانی وکړه او دا حدیث هم په دې کې ډیر راغلی دي اما حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله عنه فرمای شنبی علی صلۃ و سلام لاسکا په مدینه منوره کې ژوند تیر کړي او یو اختر کې هم قربانی نه د پرېخي دا اثبات د قربانی کول د اختر په روزو کې چې د قران او د حدیث نو دا هم تاسو یو شکل د نمونه غونډه کې هرک او قربانی دا په خپل باندې او صحیه یا ذبح کول د یو څاروي دا د ثواب تقرب الى الله په خاطر کی او دا تقرب الى الله په دې خاطر کی چې سړي د اخرت لپاره یو ذخیره او توخه وغرځي او د غاوول د قرباني ته ايام النحر حمول شي يا يوم النحر نحر ویل شي قربانیک هوته دا نحر ذکر تو وي چې دا برمانه د ارتفاع د لوړوالي او چټوالي باندې راځي ا یوم النحر <سؤال> ما ناد او چتوالی <سؤال> لوړوالې <سؤال> باندې رازي د غوريزه د الله په نظام نه دی لري لوړی او چت دی نه ډیر تاسو د فضیلت په ارتباط خبرو کړو چې څومره فضیلت مطلب دا چې دا لري حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله عنه روایت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای ما من ایام من العمل الصالح فيهن احب الى الله تعالی من هذه الايام العشره حضرت عباس رض اللہ عنہ فرمایي وي تو القل طول رزقي د دغه د اخترو روزونه بهتريني روزي نور نشته کوم روزي د الله سره زيل حج زيل حج او دري روزي د شي د ايام النحل <ممم>. نو د دينا نبي عليه صلوات و سلام نو صحابه کرام تفوزو کي رسول الله ولل جهاد في سبيل الله قد الله پلار کي سړي جهادو کا اغه نم د الله سره ز عمل بهتره دي نبی علیه السلام فرمای او ول الجہاد فی سبيل الله قد الله پلارکه څوک جهادوکه دا غنم دا بهتر دی مگر هغه مجاہد بهتر دی چې هغه خپل بانی او خپل مال دو کوروباسی او پسبل خپل کور تل او رجوونکه شهید معلوم د مصرف شي او هغه د دیمه مصرف شي الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته توفیق راکا چې په دغه لصوری زی د زل حج اولنی لصوری چې د کوم غو تاسو او روجیو نو سو عبادتونه وکړو بل حدیث د حضرت جابر رضی الله عنه حضرت ابو هريره رضی الله عنه روایت د نبی علی السلام فرمای وی هیس د عمل یا بهتر عمل نشته د اغه نور او روجی کوشي ماسواد د لصوره bale نو مولوی صاحب کدار ته وای چې د قربانی لپاره کوم مخصوص شرطونه هم شته او هغه هغه ترازو مهرباني نو دا د فضیلت په مبارک د حدیثو د تبيان کوم نو حضرت ابو هريره له هغه فرمایي چې نبی عليه الصلاة والسلام فرمایي چې د ذالحجید له سوروزنه ډېری بهتري نو ليزه د عبادت لپاره نور نشته نو څومره اجر اوس وایي او د دغې ذالحجید الله سوروزيږي کي ورز چاوني و الله رب العالمین دی یو کال دروجو اجر او ثواب ورکي او په دغه شپه کې چې عبادت وکه دی الله سوال شپ وکیا یوش په وکیا نو الله رب العالمین دلل تل قدر تشپی عبادت اجر وکي چې دلل تل قدر شپه اغه یوش په قران عظیم شان کې الف شهر نور ته ویل زرم میشته او زرم میشته کم از کم اته ون پورته بله کاله کی او الله دې مه تاسو توفيق راک شه مون په دغه روزو کې دوري مونږ عبادت تر شپې په عبادت تر شي او زموږ ځوانان او خويندې ورونه د له ولعب او د خرافاتونه ځن په عبادت باندې مصروف وساتي. مېرمنه bale مالای چې په باکنه سره د قرباني د خو مت تاسو څنګه بیان کول دي؟ اخته دروځه هغه فضیلتونه ثبوت کړی چې مشخصا په اخته کې د چ پلو اخته کې باید قرباني او سيدي قرباني فضیلت څه ده؟ د قرباني فضلاتنه هم درنګ لري دي <applause> قرباني په خپل باندې یو ډیر مهم فضلات دی چې دا, دا مشابهت راځي د حضرت ابراهيم عليه السلام سره چې حضرت ابراهيم عليه السلام خپل زوی قرباني کې اسماعیل عليه السلام <applause> او مونږ تاسو د هغه په مقابل کې د الله هو رحم العالمین لطف او رحم چې مونږ تاسو د اولادونو د قرباني ته حاضر نکړو د دې مقابل کې نبی عليه الصلاه والسلام نشا پښتنه اوږي رسول الله ما هذه الاوزاحي شي دا اوزاحي شي دا اوزاحي نبی عليه الصلاه والسلام توفه سنت ابيكم ابراهيم عليه الصلاه والسلام وي دا استاسو د ابراهيم عليه الصلاه والسلام استاسو د نیک پلار د سنتي سنت په خپل واباني څه چتبلې شي طريقه المسلوكه في الدين چې په دین کې ولاره ترشي وي اخیته سنت ویلې شي نو د قرباني ډیر فضیلت نه دي بل فضیلت د قرباني د ده چې محتاجو خلکو ته فقراو خلکو سره کومک کیږي د غوښه کومک ور سره کیږي د ceremonies د پوسټ کیږي د کومک ور سره کیږي سنت هم په ځای راوړ کیږي نور د فقراو مسکینانو سره کومکونه هم کیږي bale نو مولای صاحب دا چې تاسو فضیلت نه یې مېلې نو په دې بریا شو چې په کومکسانو باندې د قرباني واجب ده او مننه قرباني د نصاب لپاره شریعت خپل باندې خاص معیار اندازه ټاکلې ده کچرتای یو سله د اصلي حوایجو او لقرز نه پرته او نیمتولي سرزر او یا دو پنځوس نیمتولي سپینزر او یا په همدمره اندازه د مال مالک وي نو په دې شرایط باندې قرباني واجب ده په دې شرط باندې چې د دا قرضدار نيمي نو کوم د شین او تفکر وکړو نو ننسبا اکثر موږ زموږ او تاسو یا خويند زموږ او تاسو قرباني وربانی واجب ده ولی موږ غیري اغاسي وسایل او لات لروج حوایجو اسریو کی نیسه بیږي نو هغه کشر ته قیمتد گزارې کړو نو قرباني واجبېږي او فتاوی در علوم دیوبند به یو ډیره مهمه نقطه په دې کې وین کړې وای کشر ته سړې نقد روپیه د چا سره نشته ده خوده دوم ورځې مکه او کورونه او جدادونو مالک دی چې څنګه د د ور سره یو کال دو کال چې دا خرڅوی قرباني گزاره کیږي هم قرباني ور باندې واجب نه دا د قرباني اهمیت ډیر زه ته نسبتا نور احکام ته bale نو فکر کوم البته مولا صاحب خبرته به دوام ورک او خدای تعالی په دې برخه کې ځول لنډ شند مخ او بترګرزم څانو به هم خېدلې مولوي صاحب ګل تر اوسه چې وڅخه پر د قربانې نصاب څنګه څومره د ترڅنګ هم کوم شرایطونه باید پام کړي ونی ولسي او قربانې کول تر کومه ورځ پر جواز لري مهرباني نصاب مخه بیان شو چې حوايج وسلو نسلی سره دمر مل پاتي شکردار نوي ای نصاب دی او شرط قربانې د پاره رسول دي په مسلمان باندې په کافر نشته حریت په غلام نشته د مختم د مسافر نشته په غنیانو د فرقنيشتو د سلو شریعت دی <تصفح> او د قرباني دري ورځو وخت نه لسم یو لسم د لسم <تصفح> نه ډیره نمه ولای سد ډیره که سان دي چې دغه قرباني ور باندې واجب دا کولای شي چې قرباني او کې خدا قرباني نه کینو به اسلام مرتس حاکم کړي نو دا مسول دی پر ورځې قیامت باندې او که شرطه زمينه ورته مساید نه شي قرباني کولو څروي پیدا نه کوي زمينه ورته مون سيد نشي نو دغه اق قیمت د سروي چ څومره د کوم سروي خالي اغه قیمت به راخلی ورسد وخب نه به په دغه لسمه 1401 م چې په اخر عمر د فقيران او مسکینان به تقسیمونه bale مله سکو داتوي چې واس په کوم سروي سره قرباني کوي او ترڅنګ هم په قرباني کې د سروي د پښتکه حکومت شوی د سروي دغه قسمه سروي چې څلور چې په قرباني کې ګړه ده وزدا غوا د میخه د وخه 15 قسمه خدا په درې کټګوريو کې راسي د وځي او د ګرد لپاره یو کال شرط دی کدی وکال نه وورس کم هم کم قرباني نه کوي ا د غو او میخه د لپاره دوه کال شرط دی کوورس هم کم قرباني نه کوي او د وخه لپاره 15 کال شرط دی 15 کلو نه کم قرباني قرباني نه کوي او داکه اور ویزه او د اوریزه اما یو مسله بهشت ده که چرته یو غډ د شپګو مشتیوی خوغه د یو کلن غړ سره ودري ودري کې او مساوي وي په غوخه او په لوړواله او په کې په کې باندې هم به کې او تاسو د پوسټ کې هغه کو د څروي پوسټ کې م... کله چانل کړې شي دا حق د مسكينان او فقیرانو د پیداغیتول کړي او کو چیرته غنی ته تملیک شي یو غنی ته چا ورک یخپل اولاد ورک اولاد باني هم کیږي اول چې دا فرض نه دی دي قب شنه دی او ګشر ته غني ته چاور کې نو غني به کول شي چې د خیر خيګونو په کارونو کې لکه مدرسې او جمعات او غیره شو د خپل ځان د ملکیت نه هغه انتقال ول شي نو دغه شوینه بله مولا ليس سبب من دینه سرو کې باید څو تنا شریک شي که دغه پاره معلومات راکړي کومه ځانګړې ګډاو چيلي کې یو نفر ده, uh -huh. شرکت ده. Uh -huh. او شرکت نشته ده او په اوخه او په غوي کې شه دوه کلونه غوي پورته 5 کلونه اوخه ناغي کې به و کسان شریک دین شي uh کاتم -huh. شو د ټول قرباني خرابه ده او کو شرطه دونه کوم نزه وش پکو څلور یو خداوک چې سړی واسي او غټ یو غویا یا میخه یا وخه لکه پروانه بله نو مولای صاحب ډېر کسان دي چې یا مور یا هم پلار دوی مرسوي وسي نو دا غوي د پاره قرباني کوي چې موږ د خپل د مور پلار د پاره قرباني کوو تاسو وینا خو دا کوم شی نبی علیه السلام چې کله قرباني کوله حضرت اشرف الله علیه فرماي وې چې دا امر وکه په یو چلیبانه چې چله برګو پدی مخ کې هم را غوخو کېم برکه مد څور څه سپینو نو وای چې نبی علی سلام داخل قدم رواخس دغه په دګټ پتلکتاس چې موږ کې هغه باندې کې قدم او به بسم الله اکبر قرباني او به دعا وکره اللهم تقبل مني و والي من محمد و ال محمد و امه و من امه محمد صلی الله علیه خدای زمانه قبول کړي د الد محمد صلی الله علیه و سلم نے قبول کړي او د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د umat نے قبول کړي نو سړی کولای شي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د بل مور ده. او فلار په خاطر باندې قربانی ورته وکړي اجر او ثواب دی او د غف حکم د دې قربانی د دس دیلکه خپل قربانی کې شي څه حکم دی بعضی دا نظر نه دی بعضی خلک شتباه کوي چې دا ګوې کې نظر شو نه نظر غوخه خورله خپل داسړې کوړله نه شي اما د دې حکم د عامي قربانی حکم دی نو هغه هم په کالج بولتشه بله مالای صاحب ځینې کسان چې مثلا یتیمان ویپلرونه وفات یو سي هم کندې کځ چې هغه نساب پوره کولای سي په هغه باندې هم قرباني لازمی کې کنه واجب دا کنه بله په خو زبن لازمیږي په خیر باندې نشته بلو عقل ورته شرده او سلامونه رقم نی زي کیده د مار بک رازي او خپل وکیل وي متصريفي وي هغه په وکالت منه وکولش نو د سروي په صفه کول کی هم دسه حکم سنت طريقه شته کډيره کسان دي چې کله سروي صفه کوي نو داغه پسټ باندي خپق دي يا هم ډيره کسان دي چې داغه سترګه ورته توري کوي دا سترګي توره ول پک نه شته د رنگ او چول پک نه شته مستحب طريقه شته مستحب دا دي چې کله سره هر سروي لالووي دا وي يا بل سروي یا ار چالهلکوی نو بیت چاله اول خورت تیرهکه په دې خاطر چې دلته په دې مرګه چې لور رګونه دي دغه لور رګونه چې پری نکړي شي او ویناونوزي او د دې څاروینه سو ته دابه حرامي نو چې کله چاله خطې روي نو هغه بعض خلک دسه کوي په دې کې ډېر احتیاط وکارتای چې دغه چاله روخه ل په هغه باندې داس داس کوي رب انسولوی نا داسې فکر نه وکړم د شکل باندې هغه نه وته باید داسې او نه په د شکل باندې او به په د شکل به په دریم د فهمي وینه حتمتا نه وځي نو که دغه حالت کې د اسلووله باندې دغه د مارې خفشه دا څلو رغونه خفه شبی ملکي او ساتنه وته داغه خه به حلاله نه ته ډیر نه ته باندی bale malaysian voskiterus هغه سروچه کار افکاری مطوی هم سترګو تکلیف لری په خای ګړوی هم هغه سروچه په خيټه کې بچای وي یا بار ولری هوته څه خبره ده دا کوم سروي حمل ولری بار ولری نو هغه کول روا دي قرباني ور باندې کیږي اما بهتر اده د قربانه ونه شي ورې دلته <سؤال> د بچي زې کی درازي او کڅور باندې وکه کیږي جواز تا نه اما بهتر اده چې حاملدار سروي باندې قرباني ونه شي بل تاسو د خکر یا د غوګ او یا د لاکې او یا دبل کشر تا د خکر نه د غوګ نه د لاکې نه د دریم حیسينه زاد دغه مات شوي دریم حساب ور پروانه کوي <applause> ا نو او غوخه ته نقصان رسیده نوبه قربانی وربان کیږي کی سره وایښل کی خو د غوښه یانه لکی خو څوک نه خوري <applause> لکی باندې د حیوان خپل باندې د ځان نه باز میچو مګس او غیر ذالیکه داشونه بچکیوي <applause> او تا د ګډه په باره کوي هغه عمل چې هغه غوډ وی پروانه کوي او چې د و خو زهتت لې شي یا <applause> په وسترګ باندې مطلب د سترګې جوړي وی غوښه کم بوت به کیرا نشي و چې وا خبر ته د دې کې او خو زه تلتلی شي نو اګه قرباني هم urbani کی او کوڅور وی خویس مشکل پکې نشته بله نو مله سبا تاسو نه دې راځئ ته منه نه پد هله چې اګه دوستان چې قرباني کوي نو دا په فرایز باندې هم د حیوان په ذبح کولو باندې پوه شي وي وو سي مې ربنه منه ان شاء الله وسې بله دوستان په دې بلخه کې بیا هم زور د ماخلوب بهتره ګرځي د بسور برخه مخې راوي به هم بخیر اخلی لیدونکو ورسته بر خدماتو زه چخکلا شیرزاد تاسو ته وړاندې کوم خکلا سلامونه سحر بخیر سنډی سی ستاه هم سحر بخیر و سلام علیکم درنو لیدونکو سحر مبهیر د تل پسیر درنو نزيد کابل چپی ورستانه را سره دی مهمه مطلب مسلو ته د تل پسیر لانډه کتناله ورو بلنا ورکړه د سسشن کې محترم محمد جان رسول یار ته سړمشي رسول یار صاحب سحر مبهیر بخیروسی سلامونه جوانه اوسې پهل کې برا شو <applause> ارمن رو اسمان ته مهمه مطلبې راوخلو چې به هم د ورستۍ او ناندري د ګوندونو او حزبونو د مشران یا چارباکو ترمنځ اته محمد نور ویل دی د بلخوالی چې حکومتيار نخصتين کسي بود کې ځان انتهاري راوړید کابل کرد او تعداد رو به وسیله وايي بقتل رسان دا چې مویمه موضوع دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نظر به پرواخلو چې خپل په ورستۍ کې د یو شمیر چارباکو چې خپل هتا په حکومت کې هم دخیل کسان بلل کېږي یا هم د حکومتۍ چارباکي د دونو ګوندونو او حزبونو او استاد یا چارباکي فکر د دغس لاندری څنګه کېدل شي د وسنۍ بهرن لمان د یو سیاده غناندری چې وسره باندې کېدې شي لدیز خام د غوځیت بهرني حالت ته بوځي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته واندنګر تلویزیون کتون کو ته نه کېله احترامات ورند کوم موجوده د کلاچ مونګ متاسفه نه د مرکزی قوي حکومت په نوشتون کې د دغس یوستونځو مشکلاتو سر مخي وچننن یو سرکښ یغي او بغي ولید حکومت پر وړاندې ولاړ دی متاسفانه چې مرکزی حکومت جرأتمندانه او غیرتمندانه اقدامات د خپل مامور پر وړاندې نشکوي کله د خپل مامور سره په تلیفون کې یو زی هغه تلیفون نه چې بیا پایلې ونه لري هغه بیا مخ کې د حکومت پر وړاندې تلیفون ته لاس واچی یعنې بغاوت غونه پورته کوي چې دوی او ويډګرون د تړلو همدارنګ حتا کې د بهرانیانو ویره نوي او د دې ب250 ویرو ترخه د دوی په وجود کې ګډه نویو نو ته باور کوي چې د شمال کې د جدا ژا پولېټیکي یا جدا مملکت د غک پروتوکول او هم تر دې حدا پوری هم دوی راشیدلې دي په دې ورستوي کې دوی تاسوولل چې د دغه نکټایدار شرمشان او د انسانانو غوګونو خړل پرانا ورځ اختتاف وکړل د هوایي ډګر نه هوایي ډګر ته سپیږي چې مسئولیت لري چې هغه نړیوال هوای ډګر د دا ولت خپل ځنګړی س پولیساتي ځواکونه لري چې بل څوک د مداخله حق نه لري ولیکن د همدغه یاغیو باغیو ali خپل سرو ملیشو ټول کورنۍ او نړیوال اصول او قانونین نقض کړل او هوای ډګر باندې تختو تاسو کوالته د خلکو یو استادې یار غامل <سؤال> ک تختافه کو غیبی په کور کې وداړ رسول <سؤال> ته وو مهمه خبر همداګه دا چې خپل <سؤال> یو چارواکي <سؤال> په دغه سی غیر قانوني کړه نو کې د دولت په زورونه باندې تورن وی څنګه کېدل شي په بل یو چارواکي باندې یا په بل یو کس باندې دغه تورونه ولګیدل تاسو په یوه کې چې دوی تجربه شوی دی د نور پټول نه کې زاین لري دغه قدرت شي ووس دی څوارلسکاله د حامد کرزي لخوا دوی ته په اختیار کول شو او درې کالم دی ولسم موجوده ولسم مشر لخوا د امدرغه ځواک او طاقت او توان په ملاتړ دوی د غریوهي دوی خلک دی حکومت پر وړاندې لمسوي او ام دوی دی چې خلک وژنې او شخصي ملشي جوړي شخصی طالبان دوی لري چ وخت نه وخت دوی تخپلو حرفان د زپلو لپاره هغوی ته په کیلومترو جغرافیه په اختیار کې ورکی ترسون خپل حرفان بدنام کی دوی بدنامی سیرې د تاریخ او هغه چمن چې دوی الزامونه لګی په دې وروستیو کې د دې لپاره چې دوی دوی د عام نظر بل خوته وړي ځکه دوی اندخلغو دوی اصلي چیرې وو پیژن دله چې دوی ناقزین دي بشړ د حقوق په تیر کې دوی لدینه زیات ظلمونه او تیرې کړي دي خدا چې دوی هغه دله پراس کې وو چې دوی د بهرانيانو د د تایروبو و زرو باندې راغله د فاتحینو په توګه کوشل او د فاتحینو لپاره محکمې او عدالت غوښتنې نه و یوازې د مظلوم او مغلوب کسانو لپاره محاکم نو همدغه و چې تر دې مهاله دوی ل دغه زواکو قدرت نه چې بهرناني دوی ته ور کړې او دوی غلاوي ور کړې غصب او چورو چپاولي او نامحدود واکه و چې له تر دې مهاله چې اوس هم دوام لري لهغه زه دوی دو ووبو اخیستی دوی او ساو هر خاصو خاشاک تا لاسه چې دوی خپل راتون کې د هنداره په شکل دوی ګوري بو چې دوی ورځي شپې ډیره لګي پاتې دي او ان شاء الله ان قریب با دوی د ولس د د قهرو غضب سره مرش کله <تصفح> چې په تورګه خپل دې تلاف جوړو دوی د دغه کم پورته کړو چې ولس دوی پر وړاندې خپل حکومت د ولس پر وړاندې دوی پر وړاندې د سیسي جوړوي توتی جوړو سم دغه پرتشو چې ولکې حکومت د توتی او لاسواق خلکانه د حکومت د خپل د حکومت دي چاروکو خوه بنارامکړي فکر کوي رښتیا هم د غس یوځکمن چې د لشي چې ودوسنۍ حکومت وننګوي هم د حکومت ترونه دي د غس یوټوب کې چې بلخره افغان حکومت مجبور شي لاس په کار شي پر یو کار باندې خلا دوی نیم د حکومت برخه دي دوی په مرکزی اداره کې هم نیم او ولایتو کې هم د تیر شپږ و کالو را هیڅ دوی په ناروا وکمن په افغانانو چلایي خو دی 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 او خو د دې له حکومت له غوشه شي د دې دغه اقدار چلرې د دې نه د استعفا ورکي بیا د حکومت وړاندې د اپوزيشن په توګه سیاسي اپوزيشن د دې حق ده بیا د خپل سیاسي مسالمت امیزه مبارزه وکي چې هم اده چې هم په قدرت کې هم په واک کې دي او به ته هم دغه واک ننګي دوی چې په حکومت نیوکه کوي چې ګنې حکومت اقدارګرا ده په اصطلاح او ټول واکونه اخیستي تاسو ورته د شمال د بلخی اداره کې ته د خپل اداره کې وګرځست غیر خپل ده ده نو یو دغه غیری د جمعیت غړونه نور څوک تاسو داسره شامل کړي دي تیر ولس کال راځي نو په دې اساس موږ دا وایو چې دوی انتقاد کوي بیرته په خپل ځان کوي امدا حکومت خو دوی دي بیرته دوی نه کوم بیرته په خپل ځان کوي له هغه ځا حكومتم په کار دي چې دغه رقم چې دوی خبرده او برده ورته نه سي دا هم لازم نه ده, ده ملت دوی ترای ور کړې دا دوی باید لګزره د ملت اراده تمثيل کی او هغه حکومت چې نومي د حکومت او امر کول نه من شاخلي دوی باید د دې سرکشانو باغیانو په وړاندې قانوني چلن نو کې لکه نور افغانستان کې چې دوی و عالیان تغییر دو او تبديل کوي وزير تغییر او تبديل کوي ولې د دوی والی په وړاندې دوی خاموش پاتې کیږي او عامدغه ولسمشر محمد اشرف غني احمد زايوشه د خپل د رايچ د واختل ولوس نه پام دې اساس واختل چې مووازي سختارونه ختمو ممدوف روان چې په ولایت کې د قدرت ځایر دي دا به ختمو مګر د ديار درې کال د بیا هم مدارا وکړه او پراتلونکي پر یو دوه کال نورسته چې بیا د انتخاباتو خواته زیدې به ملت کوم پیغام د ځان سره لري من <تصفح> عرب <تصفح> شو د رو اس باندې ته مهمه مطلب را بخښو چې افغان حکومت د پګواش کانفرنس کې د طالبان ساده د غډون مخنیوي کړي رسولی چې دا مهمه موضوع د خپل د کانفرنس تقریبا د 20 کانفرنس بلکیږي د 20 تل <سؤال> دیار <سؤال> شوي samt زره را بخښو چې و سائرې ته هم د طالبانو غډون د افغان حکومت مخنیوي کړي فکر کوي دا د خپل دصول لپاره یا د طالبانو د راول لپاره دا غو سره د کې نستو لپاره یو chance چې افغان حکومت لاله سور کړي خو خپل منګ هر د ری سچ دصول لپاره یا هر قدم پورته کیږي افغانان او طلبا کوي او دا چې یو نتیجی سروي کده باکواش حدیدی یادایم نړیواله موسده چې د سولې لپاره تلاش کوي طالبان هم میلان لري او یو شمېر افغانان لدې خو نه کوم مدني ټولناستي احزاب ودي په پارلمان راغړي دي یا د سياسي فعالین دي د دې ناستو پاستو کې ګاشتراکی د درې ځله هم قطر کې د ناست شو کابل کې هم شو دي خو افغان حکومت د په خسترګنه ګوري د جریان ته اغه په بار کې افغان حکومت باید خپل نظر ولري او ټوله کې ما په ان حکومت په دیمنه فوکس کوي چې دوی د سولې لپاره یو زنګړی چوکات لري او اغه دا چې د سولې علي شورت رین ون لاندې هرڅه باید افغاني وي د افغان حکومت لاري صورت لړشي نو په دغه اساس منه دوی ډیر زیات تمایل نه لري چې د بکواش دغه حڅه سولې سولې حڅه باندې نتیجه بار, بار راوړي او په د وروستیو کې تاسو په یوه گی چې د سولې چانسونه هم زیات کم شوې دي متحده ایالاتو په جنگ ډېر ټینګار وکاو هغه وایي چې د دوی دو شتون بدلتہ د شرایطو پوره ترلای کدل Taliban د جنگ نه لاس اخلي نو په هغه صورت کې او که جنگ نه لاس نه اخلي دوی به اووی قوا بمبارد هم تشدید کوي دا د هغه پروتوکول سرغړونه د کوم چې دوی د 2014 م کې د جنگ نه ماز نه ووتل او یووازي او یووازي د قاتیم لا تر تر انوان لاندې دوی دو د افغان ځواکونو په اقبی جبهه کې یوازې د مشورې دندتر غاړل لرو وسوس د نوي ستراتیژي کې دوی دوپاره د جګړه مازونو تزي او طالبان هم په خپل خبرګون کې ویل چې تر روسي عسكر د امریکایانو چې دلته شتون لري د غو پوراندې په دوی مبارزه ته داوام ورکینه په دیاساسمنې د سولې چانسونه ډیر کم دي او رسولي ارب هم دغه فرصت او وخت نه دی چې باید د طالبانو سره خبري وشوي په دغه غونډه کې چې کوو دغه ستراتیژي تاسو هم یادونه وکړه هم طالبانو په جګړه ټینګار کړي او هم دغه خپل ستراتیژي جګړې ز ستراتیژي د فکر نه کوي چې اوس یوازې په وژلو باندې جګړه پاتنه رسېږي بلکې دغه خبرو ته باید هم اولویت ورکول شي <coughs> مسله دا ده چې طالبانو هم لدین وړاندې د ستراتیژي اعلان شي هغه یو پرانیست لیک ورسم شو ترامپ ته واسطه خو هغه وختونه غوښته او د رېبې لري او نو د یوې خ... طالبان دا, دا, دا و چې موږ په خپل برخه کې هڅه د مونږ شرایط د دې امریکایان باید یو محلوي شوټا کې د خپل سرتیرو د وټول او محلوي شوټا کلشي زپ دې باورې مچي دلته کوم هيوادونه مداخلهګر هيوادونه د یو رستر بل د مداخلهګر هيوادونه په افغانستان کې زیاتیږي په خو یو پاکستان ته غوتنیول کېدل لا مووس برملای ایران روس هم د دې جګړې تر شا دی او ور و چې دا ور تشدد سي مزید شي زیات شي زیادت پیدا کینو پدې اساس مندي دغه نوې تګلارې چې اعلان شوه د تر یو حد افغان حکومت ملاتر لپاره مونږ خبر بولو د پاکستان پر وړاندې کوم فشار پدې کې لورای اخاري پاکستاني د ورختايي تر حالته مسول دي او هغه رنج او تکلیف او عذاب چې په افغانانو غاله دینه بعد پاکستانو په برخه دی او نن چې ما دا نووردل ور سره باندې قدمونه چې د دې فشار تر څنګ شروع شوه دي ډیپلوماټیکي اړیکې هم بن بسره مخ شو زکه د امریکایي باندنو چروم روسي وزیر ته پاکستان کې اجازه ورنه کول شو چې هغه مسافرته کې د هوا توامدارنګا او سوس کې حبيب بینک په د پاکستان کې مشهور بانک د په هاغمن هم بندیزونه لګول <سؤال> شوې دي چې دای سره آغاز د زهیلمن دي مل چې دین دین ورست د پاکستان په نظامیانو مل هم بهرته د تک بندیزونه لګول شي د هغه د دارایانی کانګل شي په بهرنی هوادوونو کې نو لہذا لاغه نورست چې پاکستان عاملي فشار ونه ګوري په طالبانو باندې فشار نشي را وسته طالبان بعد له غنه کېدل شي چې د مذاکرې میستر شار را ولي خوتر ډېر بریده شي انګريلکيږي طالبان نه غوړي د پاکستان له درې څلور څخه ځان مستقيل ګني ترې او بریده پوری او غوي وایي چې مونږ د نور ملک سره اړیکه غزو هغه په دې معنی ده چې مونږ د امریکایانو دشتون په وړاندې د ځان ته حق ورکو چې نور ملکونه مرسته وکړي که مکو غواړو خدام مرسته په دې معنی چې موږ د ويتر <applause> نفوذ او فشار لاندې راشو من عرب شو د 20 راځنه تمه مهم اصل راوخلو چې د نوې ستراتیژي لیلان روس امریکا ځوکونو په لومړی هوايي بریډ کې ملګری وګړي پناخه کړی دي د کندوز په چهارداري ولېسوالی کې د ساجانی او سلفي په نومونو دوه کلی بمبار چوي دي چې لامل یې یو وخت زو جلچوي ودریته نوره ټپکندي زایو سیدون کویل دي ساند نظر برخه ترډې <applause> را پوري په خپل عادت دغه ستراتیژي هغه و برخه واچډیر ټاکید په کې د لوغه خپل په افغانستان کې هوايي ای په مردمو نوایه هم د شپنی عملیاتو یا د بهرنیز وکونو د واکونو صلاحیه په صلاحیتونو زیاتول په تړي را په فکر کوی رسولر چې په افغانستان کې دغه وسون زده چې د ولسه حکومت تر منځپتي روکه هم دغه فاصله زیاته کړه دغه ستراتیژي رښتیا هم دغه ستراتیژي نو روسي دغه سپریدونه کې کومه <ممم>. امکان لري د لګي چې رښتیا هم د وسون زده حل لپار لپاره دغه ستراتیژي یا د وسون زده زیاتول لپاره او امریکایان دلته دیره پر راغلی دي چې امنګ یو حکومداري ولرو او دلته د بشړ حقوق تضمین وي د بشړ د حقوق د نقص نقص نه جلوگیری وشي په تیر کې حکومت د بشړ حقوق نقص وي د اغه ته انتقالي انتقالي عدالت په نوم پروسه انتقال پیدا کی تر هغه مجرمين عدالت ته کشول شي دا چې ورستر بلې دوی خپلې د بشړ د حقوق پران د تیرې کې وي روزنه افغانان وژنې ماشومان شهیدان وي مكاتب بمباروي روختونونه بمباروي نو دا د چی د مونږو د متحده ایالات ترمنس یا د حکومتونو ترمنس دا اړيکه چی خراب شوی لوي لمل لمل هم دغه خپل سره بمباريانه وي چی په تیر کې د حامد کرزي د حکومت په محل دا اړيکه بالکل د هم دغه بمباريانو په پا پخله کې وي چې ډېر نوره حالت ورسید او مغه و چې اغه تړون هم د ورخیز امنيتي تړون هم لاسلیک نه شو یو مثلا دغه نوی متحده ایالاتو په کار د شید نوی ستراتیژي چې دوی بیا دوپاره اوعي بمبردون يعني زیاتوي بيګه کته سو پیادوي نیکلسن بیا دغه مسلې ته اشاره وکړه چې دوی په دې ته هڅه کړي چې هوائي بمبارون ومني بیا سره غورو کی او په دې برخه کې نوی تجویزونه تر اغلاس لاندې لري چې څنګه وکول شي په کومو جبهو کې څه مکانيزم ميكانيز غو مکانيزم وغوره کې زمون په ان د دې پروژې چې دوی ځي تر فکس په داخل کې په بمبارد کوي د بمبار د هوایی حمله د پلي نه اخو په ډیور نایت وګدو کې پاکستان په هغه ځای کې چالتا بنسټ پالنه رښتور کول کیږي د طالبانو او د مراکز دي او له هغه ځیننه نه وځي افغانستان ته بلکې منځنی اسیا او تر قفقاز پور تر روسن استولکی هغه مراکز په نخښه ترسو هم افغانستان او داسیمه له د سرطانی غدينه د تلتله لپاره خلاصوي کدوې بیا هم داخید افغانستان په کلو بانډو کې بن بمبر دوام ورکړي دغه تیر وخت چې دوی کومې غلطیان او اشتباहात درولې هغه بیا بیا تکراریږي ځکه چې او uh, س uh, جګړه د افغانستان په کلو بونډو کې د و دسره تاسو پیګه چې البته کلیوال ژوند لري ماشومان مکتب وایي هم درنګ د ژوند د خلکو او روزانو دغه جګړې نه افغانان متاثر کیږي او دوی بیا بیا هم د اشتباहात تر سره کوي او دا به بیا د بایس ګرځي چې د ولوس به د موجوده حکومت فشار راوړي او بیا د تیر حکومت په سیر د دوی سره اړیکې خراب شي په دغه ستراتیژیکې تدیره پر د فشار خبره شوې پر پاکستان فکر نه کوي ولې هم د خبره چتا سو یادونه وکړه په پاکستان کې پټنځی نشته دي د غو لورې تمویل کې د چذید افغانستان ترځي ولې دا خبره د امریکا لورې نه کیږي چې واکه حالت هغه دی چې شتون لري د دوی لورې د باندې باردومن چې په افغانستان کې دغه کړنه کوي ام بو ش موجوده ترامپ ډیر خ روان دي د پاکستان په وړاندې د غوړی خپل خبره عملی کی خطر سنگ ځین مشاورین چې هغه د پاکستان سره هيړي کلری من جمله برتانويان دي او نور په کانګرس کې یا نور بخشو کې چې لا بیگران پاکستانیان لري غوړی چې د ترامپ مخو غر زویزه په دې باوري مکه په امدغه منوال چې ترامپ اوس روان دي او روان دي او پاکستان له استا هستا ان شاء الله د منځوي کې دوه خطروان د پاکستان په دیسېمه کې هیڅ دوست هوا نه لري یوازې یوازله چین نه بغیر نو امریکا هم خپل ملتړ ورنواخلی او د نړیوال غرببون سره مخ شي پاکستان پاکستان نه چر د جګړه کیدی او دغه شريري پاليسي نه چې د 13 کل رئیس د افغانان پر وړاندې تعقیبي او په خصوص بل خصوص د 16 19 کل رئیس چې امریکایانو نړیوال ټولنې ته فریم ورک چالو نه رنگ نه کار وخت سمغه دو مخیزه پالیسی چې په افغانستان سره د تاریخ په وګدو کې چې دوی پیدایشي وي د پدېښته کې امغه دومخیزه پالیسی وراند به اول امریکایان هم وګول اول تر یو هدا خو بلاخره ورستل شپږ کالونو امریکایان متقید شول د افغانانو خبره و مې نه ځکه افغانانو لا مغاوله سره اغاز ندوی ته ویل چې مسله اصلي په افغانستان کې نه ده مسله په پاکستان کې د دیسای او د پاکستان د نظامیانو په لاس کې ده هغه چې هرڅو وګوري هم کنن جنگ وګوري ختمي او وګوري دوام ور کې دوام پیدا کې او پم دې احساس د چې اوس دی غوي نظر ووخت او د پاکستان په وړاندې هغه سرآغاز د خپل د یو نوې نظم د دنیا منسترتون کې دا چې پدې احساس هغه پخوانی ملګرتیا امریکایانو چې د تیرو وڅل ویحالو یا بیا کادو رہیسه دیسره پالله د سوال سره مخ شو او دغه وسنۍ فشار به هسته هسته تر پندیزونو پورې او د پاکستان تر منځوي کېدو پورې ان شاء الله دوام پیدا کوي په دیسره د افغانستان د خوشبختوي سره آغاز بوله ان شاء الله اصل څه فکر نه کوي پاکستان لدی پراتا نور بدلی وادونه حملري چې مخکتا سو همیا دونه وکړه چې روسیا نه یې وازدا چې د امریکا لوري کې باندیزونو په ولګول شوی اقتصادي یا هم فشارونه په واري چې کومه غزه پکې مون نه لري زه ری نور هباتونه د چدي ورتمه خه کوي ودغه لاسنيتي فکر کوي په دغه بارخه کې من منفي تاثيرات په زيادت د امريکا لوري کومه مثبت تاثيرات مثبت تاثيرات کله زیات دي روسيا د پوزي لاس مرسته نشي غزواله زکه ترمنځ افغانستان حایل واقع ده دا. امدارنګ چین يوازي په اقتصادي دګر کې پاکستان خپل خپلي ګټي پاکستان کې لټي زکه د غوړې چې د عرب سمندرګي ته او د لندکن سويز کانال ته او د خلیج سمندر Uh, خلیج ته د پاکستان د لارې لاسر سایول د ریچاماکا لري د ورچې د کاجغار غوادر ترمنز د دوی غوړ چې دا ملکی نور پاکستان سره کوم نظامی را کړ ورکړه د چین نشته پاکستان په پا سیمه کې یو واځي د لخوا ټول محات هین پورې د دی خوا محات پاکستان افغانستان پورې د یو واځي یو واځي ک دوې بهر تلار نه درو دلې نو پاکستان یو جیو پولیټیکې اېس اهمیت نه درو په دې سیمه کې نو زه په دې باور یم چې پاکستان د دې ورستې با اغه د ان زواو د مرډیر نوړش په مخ کې لري او دوی ناچار دي تر هغه چې د فغانستان د سولې او د ورورولي غاټه لبایکوي هغه اقتصادي پروګرامونه چې افغان حکومت لري په دې سیمه کې چېرغه پاکستان د منځنی اسیا اغه طبي زیر متلاصرې پیدا کی, پاکستان پا کی او پاکستان په دې کې خیر د تر هغه چې دوی د شریر پالیسی ورند بیاي او د خپل گاونډیان ورن نارامه دي دوی نه نو دوی انشالله چې دغه فشار په پیل کې چې متحده ایالات ته وسره مینه راوړي دوی نه اچاره دي چې د همکاري فضا ته تاندور کوي راپښده هیوه دولتي رسانه ته مهمه مطلب راوخلو چې جنرال رازیق ویلدی د مولا محمد عمر کورانی له پاکستان راغلي د قندهار امن کمندان جنرال رازیق وی د باسوال طالبانو د دی ډلې نسب په 25 سنه مشانه دغه ډلې د په غوانی مشر مولا محمد عمر د کورانی یو شمر غړیل پاکستان سره خپتلی او <تصفح> په قندهار کې استوګنه غوړه کړی دا چې مهم مطلب د رسولي سره دا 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 هم په خصوص په د خبرخه کې سیمهيي چارواکي دغه سي د ملا عمر دو کورنې یالو وروسته و لډل راتلل یوه لوې خبره ده د افغانستان د سولې پر فکر کوي د سولې پر بهیر باندې څومره خيزه درلودل شي د سولې پر واسطه باندې دغه سي حسي څومره کول شي چې ریښتیا هم سولې ته تنور کړي کولا دا مسله دا چې پاکستانیان هغه شمیر افغان افغانان چې د طالبانو په صفوف کې اوس فعال مبارزه نه کوي هغه خپل هيواد کې نه پریدي یا هغه وای چې لار شي د افغان حکومت پر وړاندې د امریکایانو پر وړاندې یو جنگي یا غیر لغدی کورنبار کیو زی دا غشمیره افغانان دي چې د ټول چې اوس کندهار ترغلی د جنرال صاحب رازق خان په قول چې د سولې شورا ایس لاس او رول ندرلو د صحیح خبره ده دوی نو د غشمیر افغانان چې یا به د طالبانو په صفوف کې فعال غړو یا بغیر فعال او خار صورت راتګي دی او افغان کډوال په توګه بیرته هیواد ته من هرکلی ويو تر هغه چې افغان کډوال په پاکستان کې د جګړې او د ابزارو د وسیلې په توګه د پاکستان لوخو کارول کیږي او هغه کمپونه چې د هغه مسؤون ځاینو د تور په لاره د 64 په لاره پاکستان کې یو خبر بیلګه دا خبره ده چې افغانان یو مخ په پاکستان خوره تر کې هغه طالب پر تلاول لري یا نور تنظیمو پر یادی افغانان دي یا تجاران دي یا بزنس مینان دي چې افغان حکومت ورته زمينه سازي وکي او دوی به ته په لخوا ورته راشي تر هغو چې یو کډوالم په پا پا پاکستان کې وی پاکستان د افغانستان پر وړاندې د هغين نوی استفاده کوي او دغه مساله چې افغان حکومت کړناکلوي چې مونږ د ام دی هدف ته ور رسیدلو یاد اخکړنه بولم چې پاکستان د افغانانو سټیزن کارتونه اګه کړه تمدید کړه د په حقیقت کې زه خ کړه نه بولم او د پزيان د افغانولو اګه شمیره افغانان چې وصلته کاروباریان دي یا په یو شکل د افغان حکومت پر وړاندې جنگي غووس پاکستان نه غوړي دي, دي خو یې راوښړي هغه ته امن ځایونه برابر کړي دي او سہولتونه ورته برابرې غوښه شمیره افغانان چې دوی ته کار نشي خو یې چې دوی اګه بیرته هوا تر شړی نو زپ پدیانی م چې ټول افغانان بدون توپیره باید بیرته خپل هوا ترستان شي او د خپل هوا په بادنې کې کار وکول شي کله نه چې رسته افغان کډوال له پاکستان د خاورو وروت پامغ ورته زوباو ورکه چې طالبان مبارزه دغه رقم اوس پر شور او پر رنگ د دغه رقم بیانوی او فکر کوي دغه 4 کې په یو وخت کې ډیر لوړ 4 کې وي خپل د طالبانو د نظام پر مهال باندې الهغی ورسته فکر کوي اوس دغه 4 کې چې راغلي هغه 4 کې چې تخطلا د پاکستان یادو وسوالو ډلو په برخه کې دوی یو مبارزه نه کوله چې باید کوي او په خپل پاکستان حکومت تسړه شوی ورغلي خو هغه راځي پوي چې د دوی په حس باندې راغلي د بل اخر افغان حکومت سره وزې شي فکر کوي دا سیمه چرواک په دې برخه کې څومره رول لري چې خپل دغه سیمه د طالبان لور د لو خرابیل کې افغانان نورای ولخله وباته مونږ استایو چې سیمه یزو چرواک او هڅو وهان کې دې برخه کې دوه اغیز ولري د قومي ترلاو کابلان نور سیاسي اغیز جوړ دیل تلري خو د طالبانو په ځانه کې جنرال رازیق ډیر بد تصویر لري ځکه طالبانو په وړاندې د اغیز کلم رحم نه دی کړای کوم چې ما په جنوب کې ماموریت کړی طالب جنرل رازیق د طالبانو په وړاندې په میډانه رزمی د نړۍ د رزمی گی او نه یوازې په لوې په کندهار کې بلکې په هلمند کې راغله د مرستې کړې د روزګان کې همیشه په ځابل کې نو طالبان د رازیق غک طالبایک د ډیر ګرانوی خو بیا هم هغه کسان چې ډی اکیټیو کسان دي غیر فعال دي حغوی تکا زمينه مسايده شي دوی تر ډېر بل طالبان لدې هم ویره لري چې د مهافغان امنيتي ادارې به دوی د بيان ویلو ربړولو دوی ویره لري کداغه تزمينه وشي ز پدې باورم چې ډېرې افغانان چې د طالبانو تر لورپوري چارو کې هم دي شاید چې هغه سلا پسمکه کې دوله بل اړخه د حزب اسلامي پراتک سره حغوی ډېر ميلان او لوالتي پیدا کړي چې راشي زکه د حکومتيار یوځي کېدل د افغان حکومت سره ډیر مثبت تاثیرات درلودلې دی او د طالبانو په صفوف کې نې اواز په شمال کې بلکې په جنوب کې د ځان سره اغیز لري دي او ډیرې قماندانان او د طالبانو مهم چارواکي د حزب سره په تماس دي او هغه غوړی چې افغان حکومت هغه ربراوني او ازار او اذیت چې په 2001 کال کې نو کې او الاغه نورسته اغوی سره مخ شول یا په یو شکل نه یو شکل و زور ول شول دوی گر شي په خپل کورو کی آرام پات یو خو لیکن د زینو خصومتونو د قبله چاغوی سره مخ شول اغوی ناچار شول چې د خاورو پریدو دوباره د فنون پر وړاندې وژنګيږي له من دی مچ اغوی ته نمین ور کول شي محبت ور کول شي اغوی نور د دغه بې فایده جګړې نه چې دوی هم په دې متقید شي وي چې په جګړه دا وطن او دوی بیا ته دوباره امارت نشي تر لاسه کولای غیر لدی چې بین الافغانی سولې تر راشي نو دوی انشاء الله ما اعلان لري چې یو په بل پسې راشي او خپل خاوري ولوس لري او زایش د افغان حکومت د سولې علي شورا ونده په دې برخه کې تاسو مراده په ماړ بولې چې ګواکې د وسوالو ډل سره د سولې په اړه باندې هر اړخیزه خبري وکړي بل اخر راشت افغان حکومت سره د خبرو میسته کې افغان ترکم جهز د سولې شورا نه مشنه کړم د یو سمبولیکه ادارې دا یو څو کسان تحت مشهور فکر راجمدي او هغه پیسې فند چې امریکایانو تشریطه مليونه اپورت لاغنه هاي په ملک په خپل کې سره و هل نور زیاتره تصمیم نون کې د امنیت شورا او پریکړه کول کې حکومت د چا دوی غوړی تاغ تاغ تصمیم ولا شي او دوی هغه تشریفاتې په مجلس کې اشتراک کوي نور کوم کارایچ وو یو یا کوم ابتکار چې لره دی رابانی له وخت نه تر خلیلي وخت پورې کوم کوم ابتکار د دوی سر نه دوه هل یا نه دا صلاحيت دوی د ځان سر لرلی وو موږ بیا هم د وایو چې د یو دروازه پرانی دروازه د موستور مخالفینو لپاره چې یعنی افغان حکومت میلان لري د لپاره چې په جنگ تمرکز نه کوي او د سولې لپاره بار بار ولسمشر ک هر چیرته سفر لرله یا په مرکز کې هر موضوع چې څه ویل په سر کې د سولې خبره کوي د جماعه الاسلام غزولې ده او د اسلامي ارشادات دی چې سولې ښه ده او افغان حکومت هم په دې بحث کې داوې چې افغان حکومت نسبتا طالبانو ته تا باید یې تا په زیری ډیر زیاته ولرځه کاغه مخالفین دی هغه مورور دی هغه فدی او دوی هر څه امکانات په لاس کې لري افغان حکومت ام د امریکایان د چاغوي دوي حکومت نذكور کوي دوی باید بیر اعلان کړي چې نسبتا طالبانو ته تا چې دوی هغه په خلا کې او دوپاره په قدرت کې سهیم کې او یعرو شرایط یوه حدا پوری ومني هرڅ ډول شرایط تا وی لري باید ومنل شي ترڅو منسوره تورسي وګدا چې یو ډلو بل ډلوای چې دا شرایط دي په دې په دې اساس مې نو وربن من سره تللی سي او نه د سول لپاره کوم سره اغاز کده لشي ډیر من رسول ته خير شه شوندي ستا چې قرونه ترنلدون کو د ننځید کابل د چپی ورسوان مهمه طالب حمدو پرونه په هم دې به تر سو تربي عملی عمل پاتورز خوشاله